د سخت ګرمۍ نه پس د خیبر پختونخوا سر خار په خبر کې باران سره د ګرمۍ زور مات او موسم خوشګواره اسلام آباد او پنده کې هم باران سره موسم کې یو خاص بدلون راغله موسمیات محکمه وینا وايي مری کې د باران سلسله د درې ورځو راهیسې دمې سره جاری د خیبر پختونخوا نور سیمو په شان په کرا کې هم باران ورېدو سره موسم خوشګوار په دمې دمې سره د سهار راسې باران سلسله روانه باران ورېدو سره د ګرمۍ زور مات په بھارت او نیپال کې د پشکال بارانونو تباهی خوره کړې سختو بارانونو او سیلابونو په وجه د 200 نه زیات خلک وژل شوي په نیپال کې د باران له وجه درې اتیا کسان مړه او 15 بې کوره شوي بھارتی ریاست آسام کے دبا سیلا پوجا دریش ساروی مڑ پاکستان سبمیٹس دیٹ بیفور انسٹیٹیوٹنگ پروسیڈنگز آن 8 مئی 2017 انڈیا ہیڈ فیلڈ ٹو گیو کنسیڈریشن ٹو اور ڈسپیوٹ سیٹلمنٹ میکانیزمز انویسیجڈ ان آرٹیکلز 2 اینڈ 3 آف دی آپشنل پروٹوکول عالمی عدالت کے ہم بھارت مختورن عالمی عدالت انصاف کے دا کلبھوشن یادو بری درخواست مسترد عالمی عدالت ہم کلبھوشن یادو بھارتی جاسوس گرزولے کلبھوشن یادو تا دا قونسلر رسائی ورکڑے شوے پاکستان تا پس سزائے موت نظر ثانی کولو سفارش بھارت لخوا دا پاکستانی فوج عدالت فیصلہ چیلنج کولو درخواست مسترد فیصلہ دا عالمی عدالت انصاف جج عبدالقوی احمد یوسف اورولی وزیر اعظم عمران خان د انصاف عالمی عدالت لخوا د کلبھوشن یادو کیس فیصلے ہر کلے کھڑے د آئی سی جے لخوا د کمانڈر کلبھوشن یادو بریت او بھارت تا د نه واپس کولو فیصلے د ستاینې وړ ده د وزیر اعظم عمران خان ٹویٹ پیغام وای کلبھوشن کیس کې په پاکستان د قانون مطابق کاروائی کوي کلبھوشن به هم پاکستان کې ساتلی شي د ملک قانون مطابق به ورسره سلوک کولی شي عالمی عدالت کې د انصاف فیصله د پاکستان کامیابی ده د خارجه وزیر شاه محمود قریشی وینا وای کلبھوشن کیس اختیار پاکستان ته ملو شوی پاکستان عدالتی نظام به د کلبھوشن یادو کیس جایزه اخلي کوٹ لکھپت جیل کے بخوانے وزیر اعظم نواز شریف سره د ملاقات ورځ د کوٹ لکھپت جیل نه بهر د مسلم لیگ نون کارکنانو موجود کارکنان د بخوانی وزیر اعظم نواز شریف حق کې ناری وهلی نواز شریف سره بعد شریف کورنۍ ملاقات کوي پخوانی وزیر اعظم شاہد خان عباسی نے نیب کی نہ پیش کی شاہد خان عباسی نیب کے پیش کے دو فیصلہ بدل کھڑے پارٹی مشاورت سرا شاہد خان عباسی دے نیب پیش فیصلہ بدل کھڑے پخوانی وزیر اعظم نیب لخوان نن طلب کھڑے شبے د پاکستان په تاریخ کې پړومبي ځل لوټل شوی مال واپس راوړل کیږي د لوټ شوی مال واپس اخیستو خوب اوس حقیقت جوړ شوی اطلاعات او مشیره ډاکټر فردوس عاشقوان وینا وایي تحریک انصاف حکومت با کرپټ خلک په هیڅ صورت نه معاف کوي د سنټ چیئرمین صادق سنجرانی خلاف د تحریک عدم اعتماد په معاملہ د سنټ اپوزیشن جماعتونو د پارلیمانی پارٹی اجلاس نن طلب د حزب اختلاف قائد راجا ظفر الحق د اپوزیشن جماعتونو اجلاس پارلیمنٹ ہاؤس کے طلب کھڑے اجلاس کے د سنټ د چیئرمین خلاف تحریک کامیابی په معاملہ مشاورت او کامیابی لپاره حکمت عملی تیارولی شي وزیر اعظم عمران خان بنند لاہور یو ورځنی دوره کوي دوره په موقع د پنجاب وزیر اعلی عثمان بزدار با وزیر اعظم عمران خان ته حکومتي کارکردګۍ متعلق بریفینګ ورکوي د وزیر اعظم عمران خان او وزیر اعلی 1-to-1 ملاقات کول هم امکان
ملتان کے افسوسناک ٹریفک پیخا تیز رفتار ٹرالر او وین یو بلسرا جنگی دلی پیخا کے دو مسافر مر شپک جوبل جوبل شوی کسان اشتر اسپتال تمن تک رکلی شوی دا دو جوبل شوی کسان حالت دا خطری سر خود لکی د هری پور ضلع پګړنو سیمه کې د روډونو په غاړه دکانداران خپل سامان دکانونو د حدود نه بهر خودي سامان کې خودو سره په سړکونو عام خلکو ته تګ راتګ کې مشکلات مقامی حکومت ته څو ځله شکایتونه شوي خو هیڅ عمل درآمد پرې نه کیږي د ځایي ولس وینا د عراق شمالی خار اربیل په یو هوټل د نامعلومه وسله والو ډزو کې د ترکیې سفارتکار په شمول دوه کسان مړه نامعلومه وسله والو د اکثریتي سیمې اربیل کې په یو هوټل هغه وخت ډزې کړي کله چې د ترکیې سفارتکار هلته موجود و د پیښې ذمهواري تر دې دمه چا نه ده قبوله کړې د عراق حکومت د ډزو پیښه کې ترکیې سفارتکار په وژنه په سختو ټکو کې مذمت کړی د مکسیکو سمگلر ایل چاپو ته امریکی عدالت منشیات او سمگلنگ کیس کې د عمر قید او جرمانې سزا اورولې ایل چاپو د فروری میاشت کې منشیات او سمگلنگ کیس کې د امریکی عدالت مجرم ګرځولې ایل چاپو دوه ځله د مکسیکو جیل نه فرار شوی هم دی او نن د شاهنشاه غزل مهدی حسن مینوال د هغه دوه نوي د زیږون ورځ مانځي د موسیقي د ځلن د ستورې کال 1908 کې راجستان کې پیدا شوی غزلو کې نه علاوه مهدی حسن ګڼ شمېر فلمونو لپاره هم سندرې ویلې وې کوم چې نن هم موسیقي مینوال شوق سره اوري د غزل بادشاه او د اوږدې بیمارۍ وروستو کال 2012 کې څلور اتیا کالو په عمر کې د دنیا نه فارغ